سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بیگانی درس د دیرشمی سپاری 108-109 نمبر سورۃ البانی شو و سورۃ کوثر او سورۃ کافرون بانی اللہ تعالی دی دی سورتونو اختتام شرف قبولیت تور سی د تمام اوریدن کو ناری نو زنانو حاضرین غائبین د ټولو د بار د خدای پاک د نجات ذخیره وګرځي او د امت هدایت سبب د الله تعالی ثابت کی. سوره کافرون کې مقاطعه او بایکاټ کافر سره یو صورت د کافر د پارا کولاو د غدا چې د زد او عناد نزان پاک کی. قران مجید د خدای پاک حق کتاب وګڼي او اخیری پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راړي. بس د دین علاوه بل نقطه د یو ځای کېدو نشي کېدی. ادیتا اکثریت کافر تیاریږي نه او مهنت او خواري چې سکیږي نو هغه کې لګ لګ کار کی خو لیکن کافر پدی سوچ او فکر کیو دکیږي چې تمامه دنیا به کافران کو او موږ مسلمانان هم دغه فکر کو چې تمامه دنیا به مسلمانان کو. کافر هم خواري او مهنت کوي مختلف شکلونو سره. مسلمانان هم مختلف شکلونو سره مهنت او خواري کوي. لہذا په سوره کافرون کې د مقاطعه اعلان شو
لهذا الله تعالی فرمایل هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق. الله وی ما دا خپل رسول محمد صلی الله علیه وسلم راولیگو بالهدى په هدایت باندې ودين الحق او په حق دین باندې او د دې لپاره الله راولېګلی یظهره علی الدین کلی چې دا پروګرام او میشن با په تمام دینونو باندې غالب کی ولو کره المشرکون او بلده کرازی ولو کره الکافرون اگر که کافر بانی دا خبر بد لگی ولو کره المشرکون اگر که بدگنی مشرکان کافران دا خبر دا کافران و ظان لیو سوچو دا مسلمانانو ځان له یو فکر او سوچ اوس د دینا بعد ترتیب وار نمبر د دې صورت 110 دی د سوره فاتحه نو اخلي تر سوره کافرون پوری دیو سل نه سورتونو ترجمه او تفسیر شو. الله تعالی دې داغون سورتونو په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي. دنیا او آخرت کې دې د ترکای باعث وګرځي. نو دا 110 نمبر سورت دی او نزولی نمبر دې 114 نو بالکل اخیری وختونو کې نازل شوه دي او مدینه المنوره کې نازل شوه دي. سورۃ النصر مدنیه مدنی سورۃ دی نو دې سورۃ ته سورۃ تودیع هم الودائی صورت دا بالکل دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اخیری زمانہ وا دا رخصتای او دا دنیا نا دا تللو ٹیمینیز دیو چی دا سورہ نصر اللہ تعالی نازل کو یوم احفل کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام محفل و مجلس کے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت سعد رضی اللہ عنہ دو مشہور صحابی دے ددیر قربانی دی چکم دو اوسو خزرج و شپک مشران رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکه المکرمین مدینه المنوره تا دراوستو دعوت ورکړو پای کې یو حضرت سعد دی او دی حضرت سعد رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم لا جنگ بدر کې یو تیز رفتار او خور کړی و دلکه د جیاز بالو تا ډیر تیز مراتلا دا حضرت سعد رضی الله عنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی تمون ته صرف طریقې کار برابر و او چې کله حالات خرابېږي نو ته په دې اوخه باندې ځکه مونږ شهیدان شلو خیر دی
او چې تا لبچ اوساتی نو زمون نسلونه ورا ورسې دا غي تربیت وکي او چې تا سره سون شي دا حضرت سعد رضی الله عنه نو مدینه المنوره کې نمونو کې باقاعده لیکته قربانای دي دا حضرت سعد سے بو عباس سے بو پیغمبر علیہ السلام باندې چې دا سورۃ النادل شو او تلاوت وکړو نو حضرت عباس سے سترګو کې اوخ کړالي خلقو تینا تپوسو کو ویسے با دیکی خود مدد او دا فتح خبر دا اتاستر بو کی اوخ کی دیو جاڑی وید پیغمبر علیہ السلام لگی دا سے زمانہ لگا پاتے دا او دنیا نتلو والا دی مدینہ المنورہ کی وڑو سورتنو کی دا اخیری سورت دی غټ سورتونو کې سوره توبه دا وروسته نازله شوې ده ورو سورتونو کې په یو ځل باندې دا سورت نازل شوې ده نو په نهمه کې د هجرت په نهم کال باندې د فتح مکه نه بعد فتح مکه خواتمه کې وشو مکه الله تعالی د بوتانو نه خالی کړه ا دې سردارانو دا دار الکفر جوړ کړو د خدای کور نه او د خدای د دین د مرکز نه د کفر مرکز جوړ کړو نو پاتم هجرای کې خصپای وشو د بوتانو نه نو سوره توبه نه دې نشو په نهما هجرای کې غزوه تبوک اغی کی باس دی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رنبے تقریر داو کبی اخرج الیہود من جزیرت العرب دی دو عرب دی جزیری نو باسی او لگا علاقہ کی دی پاتش والخیبر کی تبکتا چی سڑے زی نو خیبر را دی په دغه علاقه کې دای پاتش ولا او دایوي چې تاسو دلته پاتې کېدل د وقتی تور باندې کله چې موږ وګورو تاسو بد دي زینوم اوچته گئی د حضرت عمر سے په دور کې د خیبر يهودو تا حضرت او فرمایل حضرت عمر رضی الله عنه چې په یو وګباره سمرا سامان وړې شي نو هغه وو سي دیو او د سامان علاوه به نور سامان وړې او ځای دې ځای نو د جزیرۃ العرب نه مکمل تور باندې وو باسي زکه دا سازشی کوم دی او لعنتی کوم دی د دې وجه نه د دې کې د مدد او د نصرت واسطه چې د خدای مدد او نصرت برالي او خلق با ډلې ډلې ګرو د خدای دین ته دارازي او سونو زربونو خلق دا براتلل او اسلام کې مداخله دن پنهما اجرای نه بعد په لسم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم حج وکړو او یو لسم کې د هجرت په یو لسم کال ربیع الاول کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو لہذا دا صورت غون صورت وړوکې صورت دا اخیری صورت ته چې په مدینه المنوره کې نازل شوې دي ها آیاتونه د دین بعد مرغلی دی لکه الی یوم اکملت لکم دینکم
واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا اليوم اكملت لكم دينكم وينن رضي الله وي ما تاسو تستاسو دين مكمل كو اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي نعمتنا مهربان برابر کړو د دین لوی نعمت بل نشته چې انسان فکر پاکیزه الله وګرځي عقیدہ دماغ سترشی عبادات معاملاتو کې د جان راشي د تمام انبیای کرام علیه الصلاۃ والسلام کوششونه انبیای کرام علیه السلام کړی دي د انسان سره نفس ته د نفس سرکوبی به انسان کوي په عبادتو باندې مستد انسان رنده کیږي خدای به کوي روجا نوافل دیتو ویل کیږي عبادت حج دے سر دا نفس رکوبی کی دا نفس دے ود کئی اگٹی کرد سرکوبی نکے نو دن اجدہا جوڑشی نو ہر پیغمبر چو خدای پاک را لے گلے دے نو خپل نفس را دا خیال ساتلو دا امت تا نفس خیال ہم ساتلے دے دویم نمبر شیطان دا شیطان دے انسان دشمن دے او دی سره به مقابله کوي الله تعالی فرمایل دا شیطان ستاسو دشمن دے فتخذوه عدوا دے په دشمنی باندې ونی سي دا جنی دشمن دے او دا نفس اندرونی دشمن دے پٹ ادا جنی دشمن دے یو بل دشمن دے کافر دام دشمن دے دسر باد دسر کوبی بکے پاس لہا بانے مسلمانانو تا حکم دے جے سمرا بہترین اسلحہ دول شینو دا جوڑا کئی اکا پدی بار ڈیر دولت لگی او دی لگی اعیدو لهم مستطعاتو کافر تار وقت تیار مسیس پتہ نہ لگی چی کافر کل پسر لگی ادریم نمبر دشمن منافق تے خود سر بسڑے جگڑا نہ کئی لکا قرآن کی راغلی دی جاہد الکفارا والمنافقین وغلظ علیہم دی سر با دلیل جگڑا کی چکل دی دلیل جگڑا دی و سر اوکڑا دلیل سر با دی پک پلا آمادہ کی وغلو ظالیم او دی جمع سختی و سر اکولشی خو لیکن دی منافق خلاب پسڑے اسلان رو چتیو چکو پر سر گت چو نو بیا جائز کی گی خو چکو پر نی سر زد تراغی پوری د جبی او د دلیل کاروائی بده سرکی گی نو دا سلور قسم دشمنان نی نو دا خدای تبارک و تعالی عجیبا نظام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پل مشن برابر کو چه کم کار دا پارا خدای پاک را لے گلو اغا کار برابر شو خلق ڈلے پا ڈلے بانے دین تا براتلل البتر ترک بارکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل اترکو ترکا ما ترکوکم دی چیڑی ما دا کافران دی کو چیڑی وی ما چی تا سنی چیڑی البتر دادا چی دی با خدای پاک اسلام تا مائی لگی نوش ودا سی پیندم صدای کی چار لاکھ کسانو اسلام را رو او تروس پوری دا نران دی دا ترک
دا بی غیرت قوم نه دی اجدا خبره ده چې یاشی ادا سيزونه بکيري رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایل او ترکو ترک مچړی ما ترکو کوم سپورې چې دې تاسو نه چی اوم دک وجدا چې په پینځه مسالای کې د دې مشرانو اسلام راوړو او حد په خوځو هر دور کې دې ته تکالیف دي نو دور تکالیف کده ترکو نه علاوه په بل چار غلې وي نو دا هر سبې پرې کوو لہذا دی سلور لک کسان مشرب با اسلام اللہ تعالیٰ اگردو تو دا ڈلی ڈلی برات لی اخیری دغ آیات اللہ تعالیٰ نازل کو واتقو یوماً ترجعون فی ٹکڑا ٹکڑا آیاتو نبی آخر کی دا نازل شوی دی لیکن غون صورت پا مختصر صورتونو کی دا خیری نازل شوی دی نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کله اخیری رز و ربیع الاول کې نو د سحر د مستم رسول الله چې جمع درېدا پیغمبر علیہ السلام د خپل حجرې مبارکې نه مسجد ته دتلو طاقت نو سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه جمع تمخ کې شه پیغمبر علیہ السلام دو حجرے کپڑا و دروازہ دا سیکڑا حضرت انس سے بوئی ما پیغمبر علیہ السلام کتو مخل قرآن دا پانے اونا کے پڑکے لو مسکراتے ہو پا مخبان طاقت نوچ مسجد تراغلے وی کپڑا دا سیکڑا او دا ساخ پا وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د دنیا نه لاړ مشن کامیاب شو چې انسان خواري وکي او د خواري او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خدای وی ان اعطی ان جامعک چې دا بس د تلو سره به دین اسلام را نورو غړلې شي پیغمبر علی السلام په دې خبره پوه شو چې دین در انګړې دونه دې د وی اللہ تعالی برا سلسلہ چلے یو روان اللہ نو پیغمبر علیہ السلام فرمائل یو زمانہ بدا سی چی ڈلے ڈلے بخلق داخلی گی اسلام کی یو وقت بدا سی راشی چی ڈلے ڈلے بدا اسلام نو سی ہوں او پا دیبانے با گبراوے گئی نا اللہ تعالی گوری ٹھنگئی کسان چی کم کسان راسخ تی اکلکے کی دی خاوندان دی اکم کسان د نیمګړی عقیده خاوندان دي نو دې کې د نصرت او د فتح او د بیان دي نو الله پیغمبر علی السلام ته بالخصوص او هر امتی ته فسبح بحمد ربک د خپل رب تسبیح وایا الحمدلله سادی سے وای چې هر انسان د سا اغستو په وخت کې یعنی په 24 غنټو کې انسان 24000 ساګانې اخلي او هر سا سره دو نعمتونه دي نو چې هر سا سره دو نعمتونه شول نو ضرب ور ور کوي نو کوټول راز دې کې نه دي ساګانو د نعمتونو شکریا مو مدد کی د انسان چې کوته صحیح شي سالنڈے شی یا دا کرونا شی نو بیا والا گیس پا پیسو بانی اصا والا پا پیسو کتا پورتا کئی پاس مندگان تنگ شی چه خدای دی خیر و عافیت ما منا و سرو کی لہذا دمر لوی نعمتو ندی نو پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالی و ایت تسبیح آیا بحمد ربکا سرد استاینه د حمد در رب خپل رب استایا ډوړای دی او خپل الحمدلله وایا بل نعمت ته ملو شو الحمدلله علی کل حال د خدای تبارک و تعالی تعریف او مدح وکا
واستغفره او بخنه وغوالا استغفار کل ده ذات تا پار ایزان ده پارا او کل ده امت تا پار ایدا پیغمبر علیه السلام ده امت تا پار استغفار ده لہذا حدیث کی امراضی توبا لمن وجد فی صحیفتی استغفارا کثیرا خوشخبری دا آرا غناری نزنانا لا جید چاپا عمل ناما کی دیر زیاد استغفارو پیغمبر علیہ السلام با سل پیرے استغفارو بخنا غختنو اللهم اغفر لي وتب علي دا ذات تپارا زکا انسان نکلک لخلاف اولا کاروشی انبیاء کرام علیہ السلام لوی خلق تے منگا تاسو تا اللہ دور زورن نرا کئی خو انبیاء کا خلاف اولا کارو مکی یو کار جائزی خو ورنی و غو مکنو اللہ زورن ور کئی ولی اللہ تعالی پا انبیاء بانے دیر میں دے کم بچین چے انسان تنگی کنا غط نصیتو نا نکئی چه کم بچی سره د انسان می نهی او اغا لغونه که کوتایو که ده سڑی درد رتر آره سی هر شاگرد تا انسان نگو سکی بس پڑه پیوا چایی چه کم شاگرد سره ده استاز می نه و محبتی نو ده اغا پوڑاک معمولی غلطای بانی ری دردی نو انبیاء کرام علیہ السلام خدای ته نزدې خلقو نو استغفار بکو اللهم اغفر لي وتب علي استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه آسان استغفر الله مختصر کلمه خدای زبخنه غواړم شیطان وی خلق ما گناونو بانی تباہ و برباد کو اخلقو زپ استغفار بانی وید پی خواری او محنتو کم گناہ پی ہو کم نو جدی استغفارو کی نو استغفار سرا غار سا ختم شی ددی وجن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل توبا لمن وجد فی صحیفتی استغفارن کثیرا خوشخبری دا آغا ناری نزلانا دا پارا چه دا چاپا عمل ناما که دیر دیات استغفارو اصلی بسری نا چاہتا پوسو کو وی اول تسبیبو وکو استغفار وی اول استغفارو آیا استغفار سابون دی پدی بانی دا خیری او زنگون لرکا بنیتای پیم خدای لرے کئی بنیتی خشے ندے بنیتا سڑے نکامیابی گی بنیتا خدای تا امنی خوخاو دا خدای رسول تا امو ندے خوخ نو شیطان فرعون سکے او دلے لڑنو خپل تعارف اوکو شیطان متشکل کی گی لکا پریشتا چے مشکل بدلو لیشی خدای پاک والا طاقت ور کردی فیرون سر تعرفو که ویسو که وی شیطانی فیرون و تا وی خد اکڑ جرالی وی دا خلق ما تا پس دیر دیاتی خبری کئی نوی زماستان هم سوک بدتر سرشتی شیطان و تا وی که گوری نو چی دا توخیم وی زر آزا یو کورتی دروازو تکول آینا یو تن رووتو وی ما دے پریشتی یو خدای پاک را لگلی نو کس ضرورت تی نو او آئے چی نو خدای را دلو گوارو ویرا نور سا ضرورت خونیشتی دی گاونڈی کرا ساروی دی او دا گواما چی دا ساروی والا مڑ کئی خدای نسوالو کئی جلا مڑیش نو کاکا تیوی تا دا گا سی ساروی وارا کانا چی دا کسی ساروی تالا در کو وی زمانه ده پکار خوچه ده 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 مرشی
نو شیطان فرعون ته وی دا زماستا نه بدتر دی بنیتا وی خلق اسما تا پسې لګیای دا وی زماستا نه بدتر دی لہذا حسن بصری وی استغفار وک استغفار د خدای تبارک و تعالی نه بخنه وړه نو خیره لرکا ابیا تسبیح وای نو دا اتر دی په صفا کپلو جو لګي صفا بدن باندې نو کا اتر دی په خراب بدن باندې ګنده بدن ګنده کپڑا باندې ولګول نو هغه نه قنور دډوزه شروع شي نو کپڑا چې صفا کې نو استغفار رګمال لی لہذا دا زنګ لري کوي نو اول به زنګ لري کوي ابیا به په تسبیح رواق للتسبيح دي توي سبحان الله وي الحمد لله داتول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم او استغفار استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه او كرزان لوي او مختصر وي اللهم اغفر لي وتب علي اللهم اغفر لي وتب علي خدايا ما بقي وتب علي او رجو برحمتك فما باني اكمين بيراوري طول وي لو اللهم اغفر لنا وتب علينا خدایا منگا طول بخی و تب علینا او پا منگ بانی رجوع بررحمتو کے لذی استغفار دیلوی برکت دی فقلتو استغفرو ربکم انہو کان غفارا بخنا دا پکی انہو کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا باران دے پکی باران دے کی گی باران استغفار سرکی گی د زارای مقصدو می استغفار دی خدای نه بخنه او ځان ملامت غنل فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال مال پکوم دی یو سړی غریب دی او مال د خدای نه غواړي نو استغفار وظیفه دی وکي نو خدای پاک بوله مال ورکی وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ مُذَكَّر اولاد نشته یا مؤنث اولاد نشته چې سور زنانه او نارینه استغفار وکړو الله بوله نارینه اولاد ورکی بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ يُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَل لَّكُمْ جَنَّاتٍ د باغچی شوق ترې چیرې یو باغچه میوا نو لہذا باغچه بدل خدای پاک در کی ارمان بدی برابر کی پام هاوس دم دخل خلق یو ارمان دی ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا او اباد اسم کی نیر اسم کی بدر کی ویجعل لکم انہارا ما لکم لا ترجونا للہ وقارا ولی خدای سر امیدون و مستا نساتی وقد خلقکم اطوارا تاسو څنګه پیدا کړی سوچو پای کنه کله ما شوموالی نه بیا دا غینه وکه د مور په ګیډه کې کمو کمو مرایل نه وتاي نو هغه رب چې د کمو مرایل نه مونږه تاسو تیر کړی و غار سکولې کی لہذا واستغفره بخنا ولا انه شاندارې کنه توبا د الله تعالی توبه قبل اون کې دې اذا جاء نصر الله نکل چراشی مدد دا اللہ تعالی والفتح او فتح و نصرت ورأیت الناس نتبوین خلق لرا یدخلون چی داخلی گی با فی دین اللہ پا دین دا اللہ کی افواجا دلی دلی فسبح بحمد ربکا نو پدا سی حالاتو کې انسان لغو رکی دل ندی پکار چې انسان غاوی رشی چگنی دا زما چتا برکت تے صرف نا نظر با پو خدای ساتی فسبح بحمد ربکا
تزبی وایا سرد پستاین دا رب رب لیرے نو لہذا که انسانان جوگ در جوگ داخلی گی نو دا توفیق خدا وندی دے دا اللہ تعالی توفیق ور گئی نو تاسو چارا وستی ہے که چارا وستی ہے اللہ تعالی دا چا کمال نلے دیکھنے دا ما آواز کی چھتا سا چل لے یا بلسو دادا اللہ تبارک و تعالی توفیق تے فسبح بحمد ربک نو تسبیح وایا بحمد ربک سردستا یعنی درب ہو واستغفر ہو او بخنو غارد اللہ تعالی نام انہو کان توابا شان دادے دا اللہ تعالی توب قبل ان کے دے یو تنوائی و تعالی دا غی غیبی مدد و نصرتو کی اللہم انصر المسلمین والمسلمات اللہم انصر المسلمین والمسلمات خدایا کافران اللہم اخزل الكفرة والیہود والنسوارا اللہم اخزل الكفرة والیہود والنسوارا اللہم شتت شملہم اللہم شتت شملہم وفرق جمعهم وفرق جمعهم وخرب بنيانهم وخرب بنيانهم ودمر ديارهم ومزقهم كل ممزق اللهم زلزل اقدامهم اللهم زلزل اقدامهم اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وفي كل زمان وفي كل بلاد خصوصا الان في فلسطين خدایا د مسلمانانو مدد وکي خدایا د مسلمانانو مدد او نصرت وکي خدای اسلام لا غلبه ورکي خدایا د مسلمانانو مدد او نصرت وکي خدایا د مسلمانانو مدد او نصرت وکي اسلام لا غلبه ورکي خدایا د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په قبر کې خوشاله کی چې مسلمانان دا دین نصرت او مدد کی خدای غیبی در عبد مدد خدای انتظام او کی خدای غیبی انتظام او کی خدای زمون د ملک پاکستان چې ټول کفری طاقتونا خصوصا د پاکستان تا او دینی مراکز چې کم کمزای کړي ټول ته یو ناکار نظر باندې ګوري خدای د ناکار خلقو نه د ملک می حفاظت او کی خدای سمرا غدارا تب کرے اسلام سرا دے خپل ملک سرا غداری پو وفاداری بانی بدل کی منافقتی پو خلوص بانی بدل کی خدای کا ذری بد وقت مختص مکے نیدری کی چلی اسلام او دا ملک دا بدنامی باعثو نگر دی حرمین دعا کی آت کی چل اللہ امانتدار لاسو کی ذاتی خیانتگر لاسو ندی خدای پاک نور کی خدای رو نکو چمک دمک برقرار ساتی خدای کم دین دا پارا چلو خوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم او صحابہ او قربانی ورکڑی دی خدای غدین تر و تازہ ساتی خدای غباغ سرسبز و شاداب میوادار ساتی خدای پاغیبان خزان مراولی خدای پاغیبان وبال مراولی قرآن شفارس خدای زمان در طول مسلمانان و پاک کی قبول و منظور کی خدای شفارس او جگڑ زمان پاک کی تسلیم کی دنیا و آخرت کی در ترکی باعث اگر دی دینی میدانونو کې څومره زموږ معاونین مخلصین محبین دوستان شاګردان کلیوال ملاتړ وفات شوي دي خدای قبرونه روښانه کړي د درس ډیر ملګري وفات شوي دي خدای قبرونو کې خدای تو ترعات اطمینان ورکړي خدای چې کوم بیماران دي صحتونه والا ورکړي خدای چې کوم ژوندي دي عمرونو مالونو جانونو اولاد کې برکت کې د محنت په ټولو سلسلو کې شریک لري خدایا کوم ټیم کې تاسو اخلي د عظیم کلمه په خلبانی جاری ولري چې لا اله الا الله.